سوشیالما ملنګ د بارا دغه یو شیر چې تنگ شوی پدی خاور له جنگ مبارک شه تنگ شوی پدی خاور له جنگ مبارک شه دردونو دی بچی راوړل ملنګ مبارک شه ملنګ ته په کتاب باندې یو ځل بیا مبارکي سو شیر وېما چې وجب کم نم ان شاء الله وجب کم نم ان شاء الله ستانه چې زم ان شاء الله وجب کم نم ان شاء الله ستانه چې زم ان شاء الله کار سو خپل شم خو اخر بمرم ان شاء الله کار سو خپل شم خو اخر بمرم ان شاء الله دلته حرام دیارا هلته بس کم ان شاء الله دلته حرام دیارا هلته بس کم ان شاء الله غم دې بسر کرا تازه به یوړم ان شاء الله غم دې بسر کرا تازه به یوړم ان شاء الله لیونی ولی جاړي او هو درزم ان شاء الله لیوانی ولی جاړي او هو درزم ان شاء الله سلمو گزار خو وکا چې دې کم دم ان شاء الله سلمو گزار خو وکا چې دې کم دم ان شاء الله چې يم پښتون پیدا نو مسلمان مرم ان شاء الله پاک بو گزړونو کې مو یو بل تخم ان شاء الله او د جمعې شپه راوړنو سالار سی د جمعې شپه راوړنو بیا دې بخم ان شاء الله د جمعې شپه راوړنو بیا دې بخم ان شاء الله مړ چې شي خود بکو پتا ماتم ان شاء الله ندی له ټانک کې ریګو ندی له ټانک کې ریګو ندی له بم ان شاء الله مونږ غملې شو وستا هر شي تم ان شاء الله ندی له ټانک کې ریګو ندی له بم ان شاء الله مونږ غملې شو وستا هر شي تم ان شاء الله ته صادر خور کزانته او زر اعظم ان شاء الله ته صادر خور کزانته او زر اعظم ان شاء الله کامیابی تاج او اخلا صرف قدم ان شاء الله حدوري شونه چې ککار نه و خو بیا به هم کار را رسیدو هر خپل به په ما پورې تر خار را رسیدو ککار نه و خو بیا به هم کار را رسیدو هر خپل به په ما پورې تر خار را رسیدو لیلا د ژوندانه ډیوی له پوک ورکو او لاړه مجنون چې د وخانو په قطار را رسیدو جلاد د رسی سر د لاس او پریغه او یارانو جلاد د رسی سر د لاس پریغه او یارانو جانان چې په ما پورې تردار را رسیدو او رایات سوچ تر سمره باچا خان بابا ژوندې و رایات سوچ تر سمره باچا خان بابا ژوندې و پښتون پښتون आवाज تر ننګرهار را رسیدو غزل ویم بس په دغه اجازه غواړم چې بلا پراغ لخوا یارانو بلا خر انغلا بلا فراغ لخو یارانو بلا خرا نغلا د یو سړی ما پورې کړي خندا خرا نغلا بلا فراغ لخو یارانو بلا خرا نغلا د یو سړی ما پورې کړي خندا خرا نغلا دلته ناکام کوشش هر ظالم هر موسا ظالم لوگو روحان سے دلته ناکام کوشش هر موسا ظالم لوگو پرونه غرق شو تا لاس یم سا خرا نغلا او مړ شو مخدای ولک را باندې زړو بیلو مړ شو مړو شو مخدای یو الکرا باندې زړو بیلو مال د ترور د زوی واده کې غړا خره نغلا مړو شو مخدای یو الکرا باندې زړو بیلو مال د ترور د زوی واده کې غړا خره نغلا د شپې شیرونه ورځو د ژوند ته د فکر یوړم ملنګا د شپې شیرونه ورځو د ژوند ته د فکر یوړم شاعر سیب تاله د دې خلکو واو خره نغلا د شپې شیرونه د شپې شیرونه ورځو د ژوند ته د فکر یوړم شاعر سیب تاله د دې خلکو وا واخره نغلا او چرته چې زه د دې ولس لغم پرې وتم چرته چې زه د دې ولس لغم پرې وتم هلته په کار ما ته هیڅ قسم زما خره نغلا چرته چې زه د دې ولس لغم پرې وتم هلته هیڅ فکر ما هلته په کار هیڅ قسم ما ته زما خره نغلا او ډالر یو خوړې حاکم د یو یو مړی په سر ډالر یو خوړې حاکم د یو یو مړی په سر مونږ غریب ول د سر او باخر انغلا او روشن خیالي جنکو وا مکړه من متاجا روشن خیالي جنکو وا مکړه من متاجا خورست قوم ته کاسی د هوا خر انغلا بیگانا وخت کی چکور تر اغلم نور می شجیش ولا را پاسې دلا زما جوړه زر ولټول هیڅ یې پیدا نکړل بس یو کاغذو هغه کاغذ کم چې اوتارا غړې مالا ببرم دسترګو نو ولوسته مور می شوروش ولستا ختی لوستو زیر ادم چې مور پوی نشي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دې ټول می درا واغستو خو لږ ټوکړه ور سره پاتې شولا زیر ادم چې مور پوی نشي خو هغه لږ شان ټوکړه کم چې زما د مور په لاس کې پاتې شولا هغه ټوکړه د کمال ټوکړو هغه ټوکړې را لکارو کتلو پاغه دا ټپل شوی و چې نور په کور د ټینګې نه يم مور ته دی وای چې جرګره ولې نه